د مالان میډیا قدرمندو اوریدونکو او لیدونکو سلامونه او نیکې هیلې مې ومنئ. د مالان میډیا یوې بلې اختریزې مشاعرې ته مو زه صدیق الله سمر هرکلی کوم. یو زلمی دی جنګ ته ځي زړه یې خوږیږي، یو زلمی دی جنګ ته ځي زړه یې خوږیږي، د چا سترګې ورته سوله سوله کیږي. زه د یار په سوي زړه باندې اوس پوه شوم، زه د یار په سوي زړه باندې اوس پوه شوم چې له کاڼي هم وبښئ، زه د یار په سوي زړه باندې اوس پوه شوم چې له کاڼي نه هنداره هم جوړیږي. او زه یې ځنې لاندې ځکه لپه نیسم، زه یې ځنې لاندې ځکه لپه نیسم چې پخه میوه په مازې باد رالویږي. او په دې ښار کې داسې دنګه ځواني هم شته، په دې ښار کې داسې دنګه ځواني هم شته چې روانه وي نو لار پسې ښویږي. او د زړه غوښې مې په لپو لپو ورکړې، د زړه غوښې مې په لپو لپو ورکړې، باور وکړه چې په څه به دا مړېږي. د مالان میډیا قدرمندو لیدونکو او اوریدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. د مالان میډیا قدرمندو اوریدونکو او لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. مالان میډیا د خپلو نورو خپرونو ترڅنګ ادبي خپرونو ته ځانګړې پاملرنه کړې ده. دا د همدې خپرونو په لړ کې دا ځل تاسې ته یوه ځانګړې اختریزه مشاعره جوړه کړې چې په دې مشاعره کې را سره د هېواد نوموتي شاعران، لیکوالان او ترنم کوونکي میلمانه دي. قدرمنو اوریدونکو نو زموږ سره تر پایه اوسئ، زموږ د میلمنو له شعرونو خوند واخلئ، انشاءالله چې نه به ستړي کیږئ. د خپرونې د پای لپاره یعنې د مشاعرې د پیل لپاره محترم نظم الدین ندرت ته بلنه ورکوو چې راشي او زموږ او ستاسو خپرونه په خپل ښکلي شعر باندې رنګینه کړي. محترم نظم الدین ندرت. د مالان میډیا درنو لیدونکو اوریدونکو په سلامونو ونو کې هلم هرکلی کوم. له دې کیسې روغ جوړ به اوسېږئ. زه په لومړي سر کې د لوی اختر مبارکي ټولو درنو ملګرو حاضرینو ته ډالۍ کوم او سره ټول لیدونکو ته له دې کیسې دغه اختر شیبې رنګینې او خوندورې تېرې کړي. راځم غزل نه مخکې څو بیته دي چې د الوت ډېرې جذبې را سره شته، د الوت ډېرې جذبې را سره شته، تصور د پنجرې را سره شته، او عشق مه کوه کیسه د اختتام، عشق مه کوه کیسه د اختتام، لا خو خوا کې څو شیبې را سره شته، او په قامت د سیوري نه یم خطا، په قامت د سیورو نه یم خطا، تفاوت د آینې را سره شته. او پاچاهي ده پاچاهي ده پاچاهي ښکلې لاس د تروږې را سره شته، پاچاهي ده پاچاهي ده پاچاهي ښکلې لاس د تروږې را سره شته. او هره ورځ وي وخت همغه څو بجې، هره ورځ وي وخت همغه څو بجې چې نیټه یې د وادې را سره شته، هره ورځ وي هره ورځ وي وخت همغه څو بجې چې نیټه یې د وادې را سره شته. مننه. یو غزل هم داسې مهرباني. له خوشفهمۍ حاصل عذابه تېروتلی یم، له خوشفهمۍ حاصل عذابه تېروتلی یم، بښنه غواړم انتخابه تېروتلی یم، له خوشفهمۍ حاصل عذابه تېروتلی یم، بښنه غواړم انتخابه تېروتلی یم. او ستا د وږمو سخنوري مې پوهوي لګیا ده، ستا د وږمو سخنوري مې پوهوي لګیا ده، او زه ګمان کوم ګلابه تېروتلی یم، ستا د وږمو سخنوري مې پوهوي لګیا ده، او زه ګمان کوم ګلابه تېروتلی یم. او اخ که ممکنه وي په خپلو خاپو بیرته راتګ، اخ که ممکنه وي په خپلو خاپو بیرته راتګ، د زندګۍ شور او شتابه تېروتلی یم. او د لفاظۍ نرم کرداره له هر چا دې اورم، د لفاظۍ نرم کرداره له هر چا دې اورم، په مخ د هر سړي نقابه تېروتلی یم، د لفاظۍ نرم کرداره له هر چا دې اورم، په مخ د هر سړي نقابه تېروتلی یم. او زه هر شپه محاسبه تللې ورځ کومه، زه هر شپه محاسبه تللې ورځ کومه، زه لکه چا سره حسابه
تېروتلی یم او مقطع داسې اوف زما تند او فریب ستا د نظر ندرته اوف زما تند او فریب ستا د نظر ندرته اوف اوف څپه څپه سراب تېروتلی یم اوف اوف څپه څپه سراب راځه چې سره ووایو لنډۍ په تناره راځه چې سره ووایو لنډۍ په تناره تر څو چې راپخېږي دا ډوډۍ په تناره او هغه چې زړه یې یو ځای پلار یې بل ته په نامه کړي هغه چې زړه یې یو ځای پلار یې بل ته په نامه کړي نو څنګه به بیا نه وهي سلګۍ په تناره د همدې بیتونو خالق محمد افضل ته بلنه ورکوو چې راشي خدای خبر په څه تصویر بیا نه خندېده تصویر لکه چې جانان غواړي داسې ښکارېده تصویر ډېر ښایسته او ما چې درنه ویښ نه شي ما چې درنه ویښ نه شي څه ښه دی ویده تصویر تږی تندغری دی تږی غوندې و تصویر ډېر ښایسته تا چې ورته وکتل مړه مړه راکاته تصویر هغه چې قلم غواړي دی د پښتانه تصویر مینه یې زوروره وه ځکه شرمېده تصویر ما ډېر ژړولی او ما ته ژړېده تصویر لږ ګریوان ته وګوره ووینه د زړه تصویر بس خو په افضل باندې ډېر نازېده تصویر ډېر ښایسته ډېر ښکلی یو څو بیته نور دي څو اوښکې ملغلرې د ګریوان غېږه کې مري څو اوښکې ملغلرې د ګریوان غېږه کې مري ماشوم زړګی مې د ارمان غېږه کې مري تصویر په اوښکو لوند دی خو چې ته ورته لږ ځیر شي یو څوک له ډېره درده د جانان غېږه کې مري بلال سلګۍ وهي بلال یار پسې ګرځي بلال سلګۍ وهي بلال یار پسې ګرځي بلال چې د منبر او د اذان غېږه کې مري چې په خندا ورته د خوږ زړه پرهرونه نشي سایل صاحب وایي چې په خندا ورته د خوږ زړه پرهرونه نشي چېرې د هم ستا د ښایست غوټۍ ګلونه نشي حلیمي صاحب ته بلنه ورکوو چې راشي موږ او تاسو ته ترنم واوروي عبدالحق حلیمي اوس هم د هغې ګذرګاه غاړه کې غلی ناست یم چې مې له سترګو درپسې نظر راوڅڅېده ما خو له ما جوړې سایې کې پټېدل غوښتل دا نو له کومې خلا ورور لمر راوڅڅېده ډېر ښایسته ډېر ښایسته ډېر سلامونه مینه ادب درنښت او د لوی اختر مبارکي ټولو درنو ملګرو او د دغې میډیا له لارې ټولو لیدونکو ته وړاندې کوم خدای دې وکړي چې دغه اختر د خوشحالیو ډک اختر وي راځم یو غزل د خدای وکړي چې د پام وړ مو وګرځي تند یم اسمانه سرابونه رانه تاودې زه راړنګ یم رالوېږم خو لاسونه رانه تاودې زه راړنګ یم رالوېږم خو لاسونه رانه تاودې اندامونه مې راسس شول همغږي په زوال ده اندامونه مې راسس شول همغږي په زوال ده اختیارونه مې په تلو دي ټول څیزونه رانه تاودې زه راړنګ یم رالوېږم خو لاسونه رانه تاودې تور د سترګو مې اوښتي نظرونه سیاهي ده تور
اور د سترګو مې اوښتینا زرونه سیاهي ده بل خوا سپین ستوري ړانده دي ماښامونه رانه تاودي زه راړنګ یم رالویږم خو لاسونه رانه تاودي کریکو ساندو وسویلیو می شاوخوا په سر اخیستې کریکو ساندو وسویلیو می شاوخوا په سر اخیستې په غوږو مې خلاص دي اوازونه رانه تاودي زه راړنګ یم رالویږم خو لاسونه رانه تاودي حلیمیان تر دې حده رانه ستړې بې واسې ده حلیمیان تر دې حده رانه ستړې بې واسې ده ازادي راڅخه غواړي دیوالونه رانه تاودي زه راړنګ یم رالویږم خو لاسونه رانه تاودي زه راړنګ یم رالویږم خو لاسونه رانه تاودي مننه کوه علیمي صاحب خیر اوسې ډېره مننه استاد اجمل ښکلی وی بیان صاحب پرې ماتومه جل وهلې تنده پرې ماتومه جل وهلې تنده ستا له لفظونو نه اوبه وباسم اجمله ورکه مرغلره ګورم اجمله ورکه مرغلره ګورم له دریابونو نه اوبه وباسم د پروګرام په دې برخه کې فرمان الله رحماني ته بلنه ورکوو چې راشي او خپل شعر موږ او تاسو ته راوروي فرمان الله رحماني صبر شانته ښایسته یې د کنعان خو چېرته نه یې صبر شانته ښایسته یې د کنعان خو چېرته نه یې یا ښکلی د یوسف د خاندان خو چېرته نه یې ګلابه په بڼو دې د سفر ستوماني ښکاري ګلابه په بڼو دې د سفر ستوماني ښکاري زما د زړه په دښتو کې روان خو چېرته نه یې او 11 واړه ستوري په سجده درته پراته دي 11 واړه ستوري په سجده درته پراته دي په سر د څلخې ښکاري اسمان خو چېرته نه یې خبر یې پېښور د سترګورو پېغلو ښار دی خبر یې پېښور د سترګورو پېغلو ښار دی هلکه څومره ښکلی افغان خو چېرته نه یې او چې شعر د خپل قام د مینې زېږنده چینه ده چې شعر دی د خپل قام د مینې زېږنده چینه ده لالیه ته هغه درویش روښان خو چېرته نه یې لالیه ته هغه درویش روښان خو چېرته نه یې د کاروان صاحب یو غزل دی وایي زیړی لمر سپینه سپوږمۍ او راڼه ستوري زیړی لمر سپینه سپوږمۍ او راڼه ستوري څه په مینه مې افغان وطن ته ګوري له رڼو خوږو اوبو یې صدقه شم له رڼو خوږو اوبو یې صدقه شم په طواف چې تږي زړونه ترېنه خوري د لوګرو جنکو پر سر ولاړ دي د لوګرو جنکو پر سر ولاړ دي چنارونه او سنځلې سیوري سیوري په انګورو په انارو به درمان شي په انګورو په انارو به درمان شي مرضونه که هر څومره وي سرزوري ها لاسونه دې په اور د جهنم شي ها لاسونه دې په اور د جهنم شي دا جنت وطن چې نورو باندې پلوري او موږ په مینه او په امن پسې مړیو موږ په مینه او په امن پسې مړیو کړې خاوند د سره جوړ د جګړې لوري د کاروان به وي پولۍ پولۍ غزلې د کاروان به وي پولۍ پولۍ غزلې په وطن پسې ټق چاودلې توري په وطن پسې ټق چاودلې توري نړۍ مننه تاسو مننه کوم کاروان صاحب بل ځای کې وایي ولې راته وایي چې لږ وار کوه وار څه معنا ولې راته وایي چې لږ وار کوه وار څه معنا کار د مینې کار دی له دې کار انکار څه معنا او خلک پکې خدای لټوي ته ماشوم خبر هم نه خلک پکې خدای لټوي ته ماشوم خبر هم نه پوی بشي او لوی بشي چې سترګې د یار څه معنا یوسف خان صافي ته بلنه ورکوو چې راشي او ترنم وکوي یوسف خان صافي د ناز کتلې په والله د سړي زړه ماتوي
پکړس خندلې په والله د سړي زړه ماتوي دا ناز کتلې په والله د سړي زړه ماتوي پکړس خندلې په والله د سړي زړه ماتوي دا چې په مخې تل رازنګي او ټالونه وهي دا چې په مخې تل رازنګي او ټالونه وهي دغه اوربلې په والله د سړي زړه ماتوي پکړس خندلې په والله د سړي زړه ماتوي د ګلو بڼ کې ګرځېدمه ټول ګلان ښکلي وو د ګلو بڼ کې ګرځېدمه ټول ګلان ښکلي وو خو ګلاب ګلې په والله د سړي زړه ماتوي پکړس خندلې په والله د سړي زړه ماتوي دا چې په ملا باندې رامات شي او خندېږي درته دا چې په ملا باندې رامات شي او خندېږي درته داسې کولی په والله د سړي زړه ماتوي پکړس خندلې په والله د سړي زړه ماتوي سترګې دې ډېرې ښایسته دي یاره څه یې کوي سترګې دې ډېرې ښایسته دي یاره څه یې کوي دا تورولې په والله د سړي زړه ماتوي پکړس خندلې په والله د سړي زړه ماتوي عمر ملنګه جار قربان دې شمه څنګه یې ته عمر ملنګه جار قربان دې شمه څنګه یې ته بس دا ویلې په والله د سړي زړه ماتوي پکړس خندلې په والله د سړي زړه ماتوي غل خو نو خامخا څه نښه پرېږدي غل خو نو خامخا څه نښه پرېږدي ځان پسې خپل خاپونه مه ورانوه ښکلې تندي ته چې د لاس یونسې ښکلې تندي ته چې د لاس یونسې زما د زړه داغونه مه ورانوه د همدې بیتونو لیکوال ښاغلي ذبیح الله بیان ته بلنه ورکوو چې راشي موږ او تاسو ته خپل شعرونه راوروي ویښته چې سپین شول په سفر کې زما ویښته چې سپین شول په سفر کې زما حسن وسعت نظر کې زما ویښته چې سپین شول په سفر کې زما حسن وسعت نظر کې زما او د معشوقو نه د ښایسته سړیه د معشوقو نه ده ښایسته سړیه بله نشه ګرځي په سر کې زما د معشوقو نه د ښایسته سړیه بله نشه ګرځي په سر کې زما او زما په ذهن کې پرتې پریشانۍ زما په ذهن کې پرتې پریشانۍ کله خو څمله په بستر کې زما زما په ذهن کې پرتې پریشانۍ کله خو څمله په بستر کې زما او زه راغلم کور ته ستا د مینې احساس زه راغلم کور ته ستا د مینې احساس پاتې شو مانه په دفتر کې زما زه راغلم کور ته ستا د مینې احساس پاتې شو مانه په دفتر کې زما
او زه په وطن کې پیدا شوی یم افضل صاحب زه په وطن کې پیدا شوی یم پرېکړه به کېږي په قطر کې زما ډېره مننه نو نور ښه روایتونه ستا قیسې ستا دي روایتونه ستا قیسې ستا دي موږ پکې یو خو مسلې ستا دي او په ناروا دې خاطر نه درنو په ناروا دې خاطر نه درنو ځکه زمونږ حوصلې ستا دي او خالقه تا نه خو یې ځکه غواړو خالقه تا نه خو یې ځکه غواړو ښکلي د ټولې محلې ستا دي او بیان ښکلي په دې هم پوه کړه چې د مینې پیمانې ستا دي ډېره مننه سمر صاحب غر د اباسین مخې ته هیڅ نه دی غر د اباسین مخې ته هیڅ نه دی دا ډېرې وړې وړې خبرې دي محمد اسحاق محمدي ته بلنه ورکوو چې راشي خپل شعرونه موږ او تاسو ته واوروي محمدي صاحب څوک خبر را باندې نه شول پټ زما په زړه کې درده څه کارونه رانه وشول څوک خبر را باندې نه شول پټ زما په زړه کې درده څه کارونه رانه وشول او خپل خوبونه رانه مړه شول خپل خوبونه رانه مړه شول ته مې نه وځې له سترګو تصویرونه دې اوبه شول او ستا یادونه راته ښه شول ستا یادونه راته ښه شول خپله غېږ کې مې ویده کړي ټول خویونه مې واړه شول ټول یادونه دې ویده شول ځکه راغلم زندګي ته اوس زما کارونه څه شول نو څو مهي نور هم دي چې راغږېږه موسیقي شه راغږېږه موسیقي شه د خولګۍ خواږه دې راکړه ته خو نن راته ساقي شه ارامښت مې د زړګي شه نرمه نرمه راغږېږه ته سندره اسماني شه عابد صاحب وایي ناوکۍ مو د کورګي شه ناوکۍ مو د کورګي شه څه خوږه به زندګي شي همسفر د لیوني شه او درده نور زوی د سړي شه درده نور زوی د سړي شه ښه چې زه در تسلیم نه شوم نور درځه د بل پردي شه او پټې اوښکې په لوګي شه پټې اوښکې په لوګي شه په دې درد مو خبر څوک شول اور لمبه مو زندګي شه یو غزل هم ده چې سترګې وایي څه رازونه سترګې وایي څه رازونه له زړه وځي کوم غږونه مچۍ ګرځي په ګبینو څاروان صاحب مچۍ ګرځي په ګبینو که په مخ یې د خالونه او سره تبۍ د تناره شوه سره تبۍ د تناره شوه مخ یې واړول رنګونه او هو زه خوب په ویښه ګورم هو زه خوب په ویښه ګورم زما لاس کې لاسونه آهنګ نه دی غږ د زړه دی ورنږدې کړه خپل غوږونه چوپ ولاړ محمدي دی چوپ ولاړ محمدي دی دو تړلي خپل ورونه دو تړلي خپل ورونه نړۍ مننه ساروان صاحب اتلنګار وایي سمر غلرو او غمیو ته لمن ونیسم سمل غلرو او غمیو ته لمن ونیسم ته ژاړې زه د اننګیو ته لمن ونیسم سمل غلرو او غمیو ته لمن ونیسم ته ژاړې زه د اننګیو ته لمن ونیسم اوس هغه نشته چې پر ما به یې نظر ولګي اوس هغه نشته چې پر ما به یې نظر ولګي مورې نو څه له سپېلنیو ته لمن ونیسم ګلبهار بهار ته بلنه ورکوو چې راشي موږ او تاسو ته ترنم وکړي آن جنت مې هم زړه نه کېږي حورو زه له ښکلو نه خفه یم او ښه ډېر یم چې اور واخلم ستا د سترګو له خماره بیا په خپل لوګي نشه یم او ښه ډېر یم په جمرو کې مې شیطان په ګولو ویشتو
لنډه دا ده چې ساده یم او ښه ډېر یم په توبې د عاشقۍ باندې بسمله زه ختلی همیشه یم او ښه ډېر یم په توبې د عاشقۍ باندې بسمله زه ختلی همیشه یم او ښه ډېر یم کاروان صاحب وایي له تږو ابابیلو ساره ځم که ته راځې درک مې لګولی د زمزم که ته راځې درک مې لګولی د زمزم که ته راځې خوږې دانې د مینې به په مینا ورشیندو خوږې دانې د مینې به په مینا ورشیندو شیبې به کړو کوترې د حرم که ته راځې شیبې به کړو کوترې د حرم که ته راځې درک مې لګولی د زمزم که ته راځې درک مې لګولی د زمزم که ته راځې راځې که ته نو شنبه زه موسم د پسرلي راځې که ته نو شنبه زه موسم د پسرلي ګلاب مې نرګس مې ته شبنم که ته راځې درک مې لګولی د زمزم که ته راځې درک مې لګولی د زمزم که ته راځې داستان به راته ووایې د خضر د موسی داستان به راته ووایې د خضر د موسی خو ستا خبره زه ګوره منم که ته راځې درک مې لګولی د زمزم که ته راځې درک مې لګولی د زمزم که ته راځې که منډې دې وي خوښې نو به منډې ووهو که منډې دې وي خوښې نو به منډې ووهو که وروځې نو به وروځو په قدم که ته راځې درک مې لګولی د زمزم که ته راځې درک مې لګولی د زمزم که ته راځې که الوځې نو ماته زرغونې وزارې را که الوځې نو ماته زرغونې وزارې را له تا سره وزرې به وهم که ته راځې درک مې لګولی د زمزم که ته راځې درک مې لګولی د زمزم که ته راځې کاروان د شاعرۍ مې روان یم در سره کاروان د شاعرۍ مې روان یم در سره غزل په زمزمه درته لیکم که ته راځې درک مې لګولی د زمزم که ته راځې له تږو ابابیلو ساره ځم که ته راځې درک مې لګولی د زمزم که ته راځې درک مې لګولی د زمزم که ته راځې پسرلی صاحب وایي هر څه چې و موږ ته وطن ښکلی و هر څه چې و موږ ته وطن ښکلی و کب ته وي خوږې د سمندر اوبه
مختار الدین سیلاب ته بلنه ورکوو چې راشي موږ او تاسو ته خپل شعر واوروي. مختار الدین سیلاب. له ډېر غمه در په در لکه مجنون یم، له ډېر غمه در په در لکه مجنون یم، ستا د مینې قلندر لکه مجنون یم. کومه ورځ چې مې ستا سترګې ولیدلې، کومه ورځ چې مې ستا سترګې ولیدلې، اوس مې خوري د زړه په سر لکه مجنون یم. له هر درده مې د سترګو اوښکې راغلې. بیان صاحب، له هر درده مې د سترګو اوښکې راغلې، یم د زړه پر هر لکه مجنون یم. زه سیلاب مختار الدین خوبونه څه کړم، زه سیلاب مختار الدین خوبونه څه کړم، هره شپه ناست تر سحر لکه مجنون یم. ډېر ښکلی ډېر ښکلی. که اجازه مې یو غزل به م درته ترنم کړمه. چې مې خوښ شول تور چشمان ګناه زما ده، چې غوښتل مې سره لبان ګناه زما ده، چې مې خوښ شول تور چشمان ګناه زما ده، چې غوښتل مې سره لبان ګناه زما ده. تورې زلفې مې له دام نه کمې نه دي، تورې زلفې دې له دام نه کمې نه دي، پکې بند مې که خپل ځان ګناه زما ده، چې غوښتل مې سره لبان ګناه زما ده. تاویل مه کړه مینه سخته ده نادانه، تاویل مه کړه مینه سخته ده نادانه، ما ویل تا نه شم قربان ګناه زما ده، چې غوښتل مې سره لبان ګناه زما ده، چې مې خوښ شول تور چشمان ګناه زما ده، چې غوښتل مې سره لبان ګناه زما ده. سوی سکور شومه زه ستا په عاشقۍ کې، سوی سکور شومه زه ستا په عاشقۍ کې، ګرځېدم د ګل په شان ګناه زما ده، چې غوښتل مې سره لبان ګناه زما ده. زه سیلاب مختار الدین په خدای توکل کړم، زه سیلاب مختار الدین په خدای توکل کړم، که روان شم تر زندان ګناه زما ده، چې غوښتل مې سره لبان ګناه زما ده، چې مې خوښ شول تور چشمان ګناه زما ده، چې غوښتل مې سره لبان ګناه زما ده. سیلاب صاحب وارث بریمن وایي عاشقان نو کله سود او زیان ته ګوري. بیان صاحب، عاشقان نو کله سود او زیان ته ګوري، بس په هر حالت کې خپل جانان ته ګوري. زه له ځانه په هجرت یم راوتلی، زه له ځانه په هجرت یم راوتلی، او یاران زما خالي مکان ته ګوري. ملا عابد ته بلنه ورکوو چې راشي خپل شعر موږ او تاسو ته راواوروي. ملا عابد. ستا ښایست دې وي بېشانه، موږ دې سل ځله تاوان شو د جنون له راهستانه، زما زړه د مصر ورانه، یوسفیان به در ایله کړم نور مې خلاص کړ له قحطانه. زما زړه د مصر ورانه، یوسفیان به در ایله کړم نور مې خلاص کړ له قحطانه. د سکون له بیابانه یوه تنده سیلۍ راغله زما د ژوند په کور ودانه. ډېر ښایسته. د سکون له بیابانه یوه تنده سیلۍ راغله زما د ژوند په کور ودانه. تورې مانه سپینې مانه توپیرونه مو بلا دي له وانه تر اذانه. ډېر ښایسته. تورې مانه سپینې مانه توپیرونه مو بلا دي له وانه تر اذانه. راتازه شه شیرستانه چې زاړه یادونه یاد کړم د جانان له کبرستانه. راتازه شه شیرستانه چې زاړه یادونه یاد کړم د جانان له کبرستانه. ستا د مخ له نورستانه سل اتیا ښایسته ښکاري لکه ستوري له اسمانه. ستا د مخ له نورستانه سل اتیا ښایسته ښکاري
لکه ستوري له اسمانه نورې هماهنګې دي چې ستا ښایست دې را واپس شي د یوسف معجزه وکړئ چې دا ښکلي تاسو نس شي ستا ښایست دې را واپس شي د یوسف معجزه وکړئ چې دا ښکلي تاسو نس شي پرې تورتم په هر یو کس شي یوه کلکه غېږه راکړه چې په زړه کې مې جر رس شي پرې تورتم په هر یو کس شي یوه کلکه غېږه راکړه چې په زړه کې مې جر رس شي ستا دا نهه به چې لس شي موږ به سل غمونه وخوري رانه جوړ به هسې خس شي ستا دا نهه به چې لس شي موږ به سل غمونه وخوري رانه جوړ به هسې خس شي او ترېنه جوړ به لوی مجلس شي که د زلفو کې ټال جوړ کړه چې هر تارې په وس وس شي په مخ کې یوه لاره راته ښکاري سبیلین په مخ کې یوه لاره راته ښکاري سبیلین دا ځمکه را لړزېږي که سترګه کړي نورالعین تالاش کې ومونږ دواړه د ژوند د ها چینې تالاش کې ومونږ دواړه د ژوند د ها چینې ته پاتې شولې خضر او زه پاتې ذوالقرنین تالاش کې ومونږ دواړه د ژوند د ها چینې ته پاتې شولې خضر او زه پاتې ذوالقرنین بېلتون د غم ټغر او زه پرې ناسته یو بوډۍ د ژوند په تسبو وړم یو څوک په لسانه یم بېلتون د غم ټغر زه پرې ناسته یو بوډۍ د ژوند په تسبو وړم یو څوک په لسانه یم راپاتې به سکون شي مخ د تللې خاموشۍ محشر کې به د وینم په کوثر د ثقلین راپاتې به سکون شي مخ د تللې خاموشۍ محشر کې به د وینم په کوثر د ثقلین راتګ د خپل وروستی کړه زما لحظې واخله وروستی نسکور د خپل وجود او ارواګانو تر مابین راتګ د خپل وروستی کړه زما لحظې واخله وروستی نسکور د خپل وجود او ارواګانو تر مابین یو خوب وي د شیطان د بازۍ راغلی احتلام یو خوب وي د شیطان د بازۍ راغلی احتلام خو ورانه زندګي دې دابد کړه په کونه یو خوب وي د شیطان د بازۍ راغلی احتلام خو ورانه زندګي دې ممتاز اورکزی وایي تر نیمې شپې خلاصه بازاره ما ته خوب راغلی تر نیمې شپې خلاصه بازاره ما ته خوب راغلی زرې زرې راغلم له کار ما ته خوب راغلی عمران ساروان ته بلنه ورکوو چې راشي خپل شعر موږ او تاسو ته راواورئ پردي وطن کې مسافر یم ګوره پردي وطن کې په خوارۍ د لمانځم په ستړي ژوند به سره نه غږېږو په ستړي ژوند به سره نه غږېږو راځه اختره په خوښۍ د لمانځم او زه به په تش جیب ځان بادشاه وګڼم زه به په تش جیب ځان بادشاه وګڼم منم نیستي ده په هستۍ د لمانځم او په جوبل زړه به خنداګانې وکړم په ژوبل زړه به خنداګانې وکړم سره له ډېره بېوسۍ د لمانځم او عمران بیخي درته خوشحاله یم مننه عمران بیخي درته خوشحاله یم ساروان په ډېره خوشحالۍ د لمانځم او یو غزل دی چې البته پخوانی دی وایي وچې شونډې ببر سر سیرې ګریوان یم لیونی په میرو سر په بیابان یم وچې شونډې ببر سر سیرې ګریوان یم لیونی په میرو سر په بیابان یم د دې ښار له رڼاګانو مې زړه تور شو د دې ښار له رڼاګانو مې زړه تور شو د دې ښار له ښکلاګانو نه روان یم او زه غریب د غریبۍ له زور خبر یم زه غریب د غریبۍ له زور خبر یم ژړېدلی له غربته په ارمان یم او زه خو ستا په شانتې نه یم ظالمه زه خو ستا په شانتې نه یم ظالمه زه هم زړه لرم ضمیر لرم انسان یم او د دې کونډو یتیمانو په اظهار نشته د دې کونډو یتیمانو په اظهار نشته وایي اختره ستا راتلو ته حق حیران یم او غلامي که مې منلی دا به نه وی غلامي که مې منلی دا به نه وی ګرځېدلی قبرستان افغانستان یم او زه بچی د احمدشاه و ابدالي یم بیان صاحب وایي زه بچی د احمدشاه و ابدالي یم په تاریخ کې لا تر ننه احمد خان یم او درد زما په زړه کې لارې کوي پوه شوم درد زما په زړه کې لارې کوي پوه شوم ځان ته زړه خورم له کلونو نه افغان یم او شاعرۍ د رنګ راوړی دی ساروانه
شاعرۍ د رنګ راوړی دی ساروانه جوړونکی د غزل د شوم عمران یم لیونی په میرو سر په بیابان یم ډېره مننه کوم ستاسو ټول جلان صاحب وایي جام د کوثر که د شهید پر شونډو پروت بیا هم جام د کوثر که د شهید پر شونډو پروت بیا هم د خپل وطن د ازادۍ اوبو ارمان کې به و او خدای که په دې دنیا جنت وی پیدا کړی چېرته زه په یقین وایم چې ګران افغانستان کې به و زرداد بهشت ته بلنه ورکوو چې راشي موږ او تاسو ته ترنم راوروي زرداد بهشت درد میں پٹ پکا غزنوں کے ساتھ لے پر ہرن پا مسکا سنبھالو ما ہر ماخام تی تو دانا سترگو تراشی ستا یادونه هر سبا سنبالومه د تیارو حجاب له ځان را چاپېر کړم اوس چې ویرله رڼا دې ډېوې راشي نو وایم یاد ته د ښې ډېرې اوښکې تویې کړم خو حیا راته له خپلو وړو راشي اوس په ځان ته د لامبلو هنر زده کړم اوس نو څاڅکي په څپو باندې راغلي ستا د عکس کتابچه ترې لرې ساتم ماشومان اوس په پښو باندې راغلي نو څه په خپلې هستۍ زار یمنې درته په ازار د ځان ازار یمنې درته څه په خپلې هستۍ زار یمنې درته په ازار د ځان ازار یمنې درته پیدا کړې د دې دور یو انسان یم پیدا کړې د دې دور یو انسان یم یو سکه د کف د ښار یمنې درته په ازار د ځان ازار یمنې درته اوس مې ځان په ډاډه کړی دی سړیا اوس مې ځان په ډاډه کړی دی سړیا اوس په خپلو اوږو بار یمنې درته په ازار د ځان ازار یمنې درته بیا مې ځان په خپلې چوپې خولې وژلی بیا مې ځان په خپلې چوپې خولې وژلی بیا د خپل وجود په دار یمنې درته په ازار د ځان ازار یمنې درته اوس دنیا پرېږده چې سید راڅخه وکړي اوس دنیا پرېږده چې سیل راڅخه وکړي بیا مې ګوره تکرار یمنې درته په ازار د ځان ازار یمنې درته څه په خپلې هستۍ زار یمنې درته په ازار د ځان ازار یمنې درته ما ویل ستا زندگی څنګه شوه درویشه ما ویل ستا زندگی څنګه شوه درویشه ده ویل خدای هغه بیماره جوړه نه کړه سید آغا همت ته بلنه ورکوو چې راشي موږ او تاسو ته خپل غزل راواوروي سید آغا همت مینه کې ورک دی سړی ځان ته هېڅ سکون نه لري د اروایي انقلاب سخت یې په زړه راغلی او بل دو بیتونه داسې دي چې لمس مې حواس کړل
په تشبیب او په غزلو باندې لمس مې حواس کړل په تشبیب او په غزلو باندې وجود مې ساز کړ په خیالونو انځورونو باندې زما تکیهګاه وه د ارواحو په داخل دننه زما تکیهګاه وه د ارواحو په داخل دننه الهام راسپا شو په سبب د عذابونو باندې یو غزل دی چې په ظاهر ښه یم په درون کې اضطراب لرمه په ظاهر ښه یم په درون کې اضطراب لرمه څه په ناترسه زمانه کې یم عذاب لرمه او بلا کرښې مې ستا په خاطر هم لیکلې بلا کرښې مې ستا په خاطر هم لیکلې زه د کیسو او د رازونو ډک کتاب لرمه او زه د ژوندون په المارۍ کې ګردوهلی کتاب پاڼې مې واړوه هزار ځواب لرمه او د ښکلاګانو تغزل مې رنګین کړی دی اوس د محسوساتو په نړۍ کې یم بیل باب لرمه او زه په درون کې یم پټ او ناڅرګند همته نه محسوسیږم یاغې شعر یمه سیلاب لرمه له توجه څخه نړۍ مننه د بوسې راته رنګ په رنګ سلا کړه د جنت دروازه خدای آسی ته واکړه قبولي مې د منزله عرش راغله چې مې خوله د اوداسه په سر پرې غلا کړه احمد مبشر موساخیل ته بلنه ورکوو چې راشي خپل انتخابي شعر موږ او تاسو ته راوړوي احمد مبشر موساخیل وایي ستا بهیر یم خو زما نه هېرېږې کبرجنه غټ اختر دې مبارک شه او د راتلو وعده دې کړې وه رانغلې دروغجنه غټ اختر دې مبارک شه سلامونه نیکې هیلې پښتنه مینه ادب او احترامات مې ومنئ خدای وکړي روغ جوړ او د صحت جامې مو پر تن وي په دویم قدم کې د لوی اختر مبارکي ټولو هیوادوالو ته وایم خدای وکړي خوشحاله اختر ولري یو نظم ده وایي زه په هغه شپه خفه یم چې په کومه شپه اختر وي زه په هر اختر کې ژاړم زه په هر اختر کې مرمه ما ته هر اختر پیغور شي ما ته هر اختر یو درد شي ما ته هغه اختر رایاد شي هغه ته چې را سره وي د سپرلي په مست موسم کې د ګلونو په فضا کې ستا خوږې خبرې لکه قند لکه شکرې ما په غوږونو واورېدلې مړې ټولې معتبرې اوس ته نه یې نو جانانه ما ته هر اختر سرور شي ما ته هر اختر یو درد شي ما ته هر اختر پیغور شي اوس ته نه یې نو جانانه ما ته هر اختر سرور شي ما ته هر اختر یو درد شي ما ته هر اختر پیغور شي ته پوهېږې ته خبرې زما څرنګه اختر وي زه اختر کې په څه حال یم نو بغیر له تا جانانه په نیشو کې اختر تیر شي تماشو کې اختر تیر شي د څو ستړو ارمانونو جنازو کې اختر تیر شي ته پوهېږې ته خبرې ما څلور اختره یاره د پردي وطن په ښار کې د پردي وطن په ځمکه د پردي وطن په جیل کې د پردو خلکو په څنګ کې د پردي وطن په ښار کې د پردي وطن په ځمکه د پردي وطن په جیل کې د پردو خلکو په څنګ کې څه پردي تیر کړي یو به ته راسره نه وې بل په کور پسې خفه وم یو بې پلاره وم هلته بل به مور پسې خفه وم خواږه خور مې یادېدله کشر ورور پسې خفه وم څو یاران د خوړ په غاړه ټنګ ټکور پسې خفه وم اوس دا هر څه شته جانانه خو یو ته ورپکې نه یې نو بس هر اختر پیغور شي ما ته هر اختر یو درد شي ما ته هر اختر سرور شي مننه کوم له ټولو ملګرو څخه نو زما وارم دی یو غزل به زه ویمه لومړی له هغه یو دوه بیته دي بیان صاحب ستا د سترګو ټول رپونه سیلابونه غواړم وشمېرم زرګونه سیلابونه
او د غرور په ښار کې دوه خویندې اوسېږي د غرور په ښار کې دوه خویندې اوسېږي خو د دواړو خویندو زړونه سیلابونه یو پخوانی غزل دی راوړې مې په لاس کې وه ډیوه تر دروازې راوړې مې په لاس کې وه ډیوه تر دروازې تر کوره مې یو نه وړه شوله مړه تر دروازې منم چې حافظه به وه زما تر تا کمزورې منم چې حافظه به وه زما تر تا کمزورې خو تا نه هم خبره هېرېده تر دروازې او چې څه به یې په زړه کې وه او څه ته به یې ژړل چې څه به یې په زړه کې وه او څه ته به یې ژړل له کوره چې وتم راغله هغه تر دروازې او هنداره یې په لاس کې وه هندارې ته یې کتل هندارې سره یې وکړله قصه تر دروازې او نو پوه شومه چې مینه یې په زړه کې ورسره شته پرون چې له ثمره سره تله تر دروازې مننه کوم له ټولو ملګرو څخه چې له لرې ځایونو راغلل او په دې خپرونه کې له موږ سره ګډون وکړ زموږ خپرونه تر همدې ځایه وه تر بیا مو الله مل خو په آخر کې د حلیمي صاحب څخه ترنم اورو نن څه ناشنا رویا سایه وکړه منم کرکه رانه خپل وجود په دې وکړه منم نن څه ناشنا رویا سایه وکړه منم کرکه رانه خپل وجود په دې وکړه منم تا هم منتشت سماعت کړم هوا تا هم منتشرت سماعت کړم هوا هو بې پردګي خو مې ډیوې وکړه منم کرکه رانه خپل وجود په دې وکړه منم وخت چې رارسي تر امکانه یو سړی وخت چې رارسي تر امکانه یو سړی ځکه یو دمه دې ته هغې وکړه منم کرکه رانه خپل وجود په دې وکړه منم زه من درته که د وخت نه قد په حق زه من درته که د وخت نه قد په حق زه چې فیصله څه زمانې وکړه منم کرکه رانه خپل وجود په دې وکړه منم کرکه رانه خپل وجود په دې وکړه منم